صفحہ نمبر 119. تہذیب اخلاق کے حصول کا تفصیلی طریقہ. بدن اور نفس. یہ بات آپ پہلے جان چکے ہیں کہ اخلاق میں اعتدال نفس کی صحت اور اعتدال سے انحراف نفس کی صحت اور اعتدال سے انحراف نفس کے مرض کی علامت ہے. یہ ایسا ہی ہے جیسے بدن کے مزاج میں اعتدال تندرستی اور اعتدال سے انحراف بیماری کی دلیل ہے. زیر بحث موضوع کے سلسلے میں ہم بدن کو بطور مثال بیان کر سکتے ہیں. جس طرح بدن سے امراض دور کر کے اس کی صحت اور تندرستی کے لیے کوشش کی جاتی ہے، اسی طرح نفس سے اخلاق رذیلہ دور کیے جاتے ہیں اور اسے اخلاق فاضلہ سے آراستہ کیا جاتا ہے. انسان کے جسمانی نظام میں اصل اعتدال ہی ہے. غذا اور خواہشات کے عوارض سے معدے میں خلل واقع ہوتا ہے. اسی طرح نفس انسانی میں بھی اصل اعتدال ہی ہے. چنانچہ اسی اعتدال نفس کی طرف مشہور حدیث میں اشارہ ہے کہ ہر بچہ معتدل مزاج اور صحیح فطرت کا حامل پیدا ہوتا ہے، بعد میں اس کے والدین اسے اپنے اپنے طرز پر ڈھال دیتے ہیں. حدیث کے الفاظ یہ ہیں: کل مولود یولد علی الفطرۃ وانما ابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. بخاری و مسلم. ہر بچہ فطرت یعنی اصلی ایمان پر پیدا ہوتا ہے اور اس کے والدین اسے یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا لیتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ آدمی عادت یا تعلیم کے ذریعے رذائل اختیار کرتا ہے. پیدائش کے وقت یہ رذائل اس کے اندر پیدا نہیں ہوتے. نیز جس طرح بدن ابتدا ہی سے کامل پیدا نہیں ہوتا بلکہ آہستہ آہستہ بڑھتا ہے، نشو و نما پاتا ہے، اسی طرح نفس بھی شروع ہی سے کامل پیدا نہیں ہوتا بلکہ بتدریج کمال حاصل کرتا ہے. البتہ بدن کی طرح نفس میں کمال حاصل کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. تعلیم و تربیت اور تزکیہ و تہذیب سے نفس کامل ہوتا ہے. تعلیم و تربیت اور تزکیہ و تہذیب سے نفس کامل ہوتا ہے. علاج بالازدار. اگر بدن صحیح ہو تو طبیب اس کی صحت کی حفاظت کے لیے تدبیریں کرتا ہے، اور بیمار ہو تو اس کی صحت کی واپسی کے لیے جدوجہد کرتا ہے. اسی طرح آدمی کو چاہیے کہ وہ پاک و صاف اور شائستہ و مہذب نفس کی حفاظت کرے اور صفات کمال اور صفا سے محروم نفس میں کمال اور صفا پیدا کرنے کی کوشش کرے. جس طرح بدن کے نظام اعتدال کو درہم برہم کرنے والی علت کا علاج اس کی ضد سے کیا جاتا ہے، یعنی حرارت کا برودت سے اور برودت کا حرارت سے، اسی طرح نفس کے امراض کا علاج بھی ان کی اضداد سے کیا جاتا ہے. مثلا جہل کے مرض کا علاج تعلیم سے، بخل کی بیماری کا علاج سخاوت سے، تکبر کے مرض کا علاج تواضع سے، اور حرص و ہوس کا علاج نفسانی خواہشات کے سیلاب پر بند لگانے سے کیا جاتا ہے، خواہ اس علاج میں تکلف ہی کیوں نہ کرنا پڑے. جس طرح بدن کی بیماریوں کا علاج دوا کی تلخی برداشت کرنے اور دل کی خواہشات کو دبانے سے ہوتا ہے، اسی طرح نفس کے امراض بھی مجاہدے کی تلخی اور شدت پر صبر کیے بغیر دور نہیں ہوتے، بلکہ دل کے امراض میں اس مجاہدے کی ضرورت کچھ زیادہ ہی پڑتی ہے. اس لیے کہ بدن کی بیماریوں کا خاتمہ تو اس وقت ہو جاتا ہے جب انسان کی روح اس کے جسم کا ساتھ چھوڑتی ہے، لیکن دل کے امراض مرنے کے بعد بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہ جاتے ہیں. روحانی بیماری دی اور روح مڑی دی نو دا پتی. علاج بالازداد کے لیے وقت اور معیار کی رعایت.
نیز جس طرح حرارت کے نتیجے میں پیدا ہونے والے جسمانی مرض کے لیے ہر سرد دوا اس وقت تک مفید نہیں ہوتی جب تک وہ مرض کی شدت و ضعف کو سامنے رکھ کر تجویز نہ کی گئی ہو اور اس میں مقدار کی کمی زیادتی کی رعایت نہ کی گئی ہو، اس کے لیے اطباء نے ایک معیار مقرر کر رکھا ہے۔ اسی معیار کی روشنی میں وہ دوا کی مناسب، مفید اور مرض کے لیے مؤثر مقدار تجویز کرتے ہیں۔ اگر یہ معیار ډوز یادی اگر یہ ملي ګرام دي که نه، نو دغه هغه ډوز دی، دغه دی هغه وخت به طبیبانو خپل یو معیار و. اوس چاته به وایي چې ته 500 ملي ګرام وخوره، چاته به وایي 250 وخوره. نو دغه دی چې څنګه مرض وي نو هغسې به. اگر یہ معیار ملحوظ نہ رہے تو مرض کم ہونے کی بجائے زیادہ ہو جائے۔ یہی حال نفس کی بیماریوں کا ہے۔ معالج کو چاہیے کہ وہ جن اخلاق کا ان کے ازداد سے علاج کرے ان میں یہ معیار ملحوظ رکھے۔ دوا کا معیار مرض کی روشنی میں متعین کیا جاتا ہے، چنانچہ طبیب اس وقت تک کسی مرض کا علاج نہیں کرتا جب تک وہ یہ پتہ نہیں چلا لیتا کہ زیر علاج مرض کا سبب بارد ہے یا حار ہے۔ دوست شہد بارد یا حار، ہاں صحیح دے صحیح دی. اور اگر وہ مرض دواړه عربي لفظ حار دغه دی ګرم او بارد یا برد دا یخ. اگر وہ مرض حرارت کی بنا پر ہے تو وہ اس کے ضعف و شدت پر نظر اگر وہ مرض حرارت کی بنا پر ہے تو وہ اس کے ضعف و شدت پر نظر ڈالتا ہے. پھر بدن کے احوال، وقت کے تقاضے، مریض کی عمر، اس کے مشاغل وغیرہ بھی معالج کی نظر میں رہتے ہیں اور وہ انہی کے روشنی میں علاج تجویز کرتا ہے. اسی طرح مرشد کو چاہیے کہ وہ اپنے زیر علاج روحانی مریضوں پر ریاضتوں اور مجاہدوں کا اتنا بوجھ نہ ڈالے کہ وہ اسے برداشت نہ کر سکے. نیز اپنے مریض کے لیے کوئی مجاہدہ اس وقت تک تجویز نہ کرے جب تک اس کے مرض کا صحیح طور پر اندازہ نہ کر لے. علاج کے سلسلے میں طبیب کا فرض یہ ہے کہ وہ مرض دیکھ کر دوا دے. اگر اس نے تمام امراض کا علاج ایک ہی دوا سے کیا تو اس کا انجام مریضوں کے ہلاکت کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. سوال دیکھیے درست ذکر وشو چې دا بدن خو پاتې شي مرګ نه بعد، خو دا زړه کې د امراض پاتې شي او لاړ شي، نو حساب خو زموږ مرګ پورې دی. عین بعد د دې څه کانسیکوینسز یا د دې کانسیکوینسز خامخا وي، هغه خو هر څه لیکلي شوي دي، دغه شوي دي په ستا په عملنامه کې، په دغه کې چې تاسو کړي دي هغه ټول موجود دي که نه. چې مرګ نه بعد روح لاړ شي. د دې د یو ځل ډاکټر صاحب نه چا تپوس کړو، همدا تپوس یې کړو، نو هغه وایي چې لکه احادیث شریف کې راغلي دي چې جس کے دل میں رائے کے برابر بھی کبر ہوگا نو هغه به جنت ته نه داخليږي. نو د هغې نه بعد د مونږ وایو که نه قد افلح من تزکا، نو یو خو تزکیه ده که نه، او یو مطلب یې ریګمال دی چې لکه ریګمال سره سړی بالکل دغه کې، نو هغه بیا د دوزخ ریګمال دی. هلته ولا چې مطلب بعض دا دغه ویلي دي چې مسلمان یا ایماندار چې دوزخ ته ځي که نه، نو دا به د سزا په طور باندې نه ځي، دی به دې پورې ځي چې لکه ده چې څنګه وایي چې ریډمال یا هغه کم ګناهونه یې کړي چې هغه هلته ووینځلی شي، دی صفا شي چې دی د جنت قابل شي، نو بیا به یې جنت ته دغه کوي. بیمار روح چې دی نو د بیمار روحونو ځای نه جنت. اوس کانسیکوینسز دا دي لکه که مرض نو ته به ډایرکټ ځي، او که مرض ونه یو حاضري به لګي هلته به ځي که نه. هغې کې بعض دغه دي د چا دغه خو به د دنیا تکلیفونو سره ختم شي، دا دغه پورې دی دنیا کې م راځي که نه، چې وایي زغی مات شه نو هغې سره دغه کېږي. ته د هغې نه سوایي نو بیا د زنټدن سختور چې به د هغې کې به دغه شي، چې د هغې نه بیا دغه نو قبر دغه کې به دغه شي، د قبر غذاب دغه دی. پر رسول الله الله وبیني اعوذ من عذاب جهنم و عذاب القبر، ډېر زیات دغه دی دغه دی یعنې قبر عذاب چې دی. او حدیث کې هم ډېر راځي چې دې قبر ته عذاب کېږي د امتیازو د وجې او یا د هغه بل دغه چې یو بل دغه وټن دوه دغه چې دا د تبرور باندې دا عذاب دی. ها
نو اته په ټاور دغه نه شي دوه رہی چې هغې ته ونځي نو بیا دوزخ دی. نو هر سړی د خپل اعمالو په بدل چې دی ووینځلی شي دی صفا شي. لټه دوبي چې د یو عامه معمولي ټپله ده هغه چې ده نو ډنده شوې ده نو په عام اوبو سره. بعض دغه دا دی چې زمونږ د یونیورسټۍ دی به هم تتلو دو بیا نو بټۍ کې به یې دغه ټول او بیا یې وله یو دغه جوړ کړو پلیټفارم د سیمټو هغه جامې به هغې له راچولې دغه ټولې مونږ طرف د ښځو به صوباړې به ورته وي په هغې ټټولې. اوس خو مشینونه رالل دغه رالل چې هغه عام دغه سره نه دغه تېري. نو دغسې بیا دې ته هم دغه دی چې نو دغه بل چې دغه خو ویلي دي بهرحال دا دغه خپل دغه دی زه چې د ډېرو دغه سره مطابق نه خوري نور عمر سره مناظر حسن ګیلاني یو ډېر لوی علم تېر شوی دی او سن 66 کې وفات شوی دی نه سن 56 کې غالبا او عثمانیه یونیورسټۍ کې پروفیسر و د اسلامیاتو په دغه کې حیدرآباد دټن کې چې لا یصلحها الا الاشقى الذي دا صورت دغه چې دی سره واللیل اذا یشاء نو دې دغه دوزخ ته به نه داخلېږي صرف اشتلته چې چا شرک کړی کفر کړی. لکه د مسلمان لپاره د هغه په نسبت باندې هغې وایي چې دوزخ نشته دا د هغه خپل دغه دی رایه ده او د هغې دغه دا ورته چې دا بیا چې چا ګناهونه یې دغه کړي نو هغې دا ما چې ووایي چې سبب په مرضونو ته دغه شي د دنیا په غمونو ته پریشانو ته تکلیفونو ته وایي هغې وایي دغه به ګناهونه وریږي. نور بیا چې صفات شي نو زنټدن سختو ته به دغه شي د ساوتو ته بل به بیا د ټبر په دغه کې نو مطلب دا دی چې دوزخ ته به دی ونه رسي د هغې نه مخکې به دی چې دی د صفایي وشي تزکیه وشي دا د هغه خپل دغه دی. د دې آیات نه هغې دا استدلال کوي. بهرحال خو نور علما ورسره ډېر دی چې دغه نه دي. او حضرت تانوي رحمت الله علیه والا سلطان القلم نو ایښی او ډېر چې شروع بشر مضمون بیا دوباره چېرته مضمون نه دی دغه کړی ډېر تدوین حدیث تدوین قرآن تدوین فقه په دې باندې امام دغه باندې دوه درې جلدو چې دی د سره مولانا قاسم نانوتوي دغه یې لیکلی دی سوانې دغه یې لیکلی دی څه ورته وایي یو تصوف باندې یو دغه دي مقالات ثاني ډېر دغه د دیوبند کې دغه مدرس و دیوبند نه فارغ و دغه ورته وایي ګیلاني ورته وایي خو ګیلاني دغه ګیلاني نه دی د عراق ګیلاني عبدالقادر ګیلاني چلی دی په بهار کې وړوکی غوندې چلی دی ګیلان هندوستان کې د هغې و بیا د هغې په دغه باندې مشورې سره هغې وایي چې یو نماینده چې پوخته وي او لکه د یونیورسټي ماحول یې ځان کې ابزارب نه کړي دغه نه کړي نو هغې دغه ته لیدلی و هلته او هلته نه بیا ریټایر شو. دا حمیدالله ډاکټر حمیدالله د ده شاګرد و ډېر تاریخ کړی دی دغه یې کړی دی فرانس کې پاتې شوی و نوم اورېدلی دی حمیدالله ډاکټر حمیدالله فرانسیسۍ کې او په دغه کې وزیټنټ پروفیسر پاتې شوی دی په ترکي کې په استنبول کې او خوا بل خوا او نه ډېر دغه سړی و لکه نو دا چې بیا وفات کېده نو ډېره سپینه وه او چې وفات شو ډېره تټه توره دا یې چېرته ویلي چې جنت ته خو به ځوان ځم نو ډېره تټه توره شوې وه او ډېر لکه تصوف لیاس سره هم دغه د شیخ الهند خاص الخاص شاګرد و دغه بیا دیوبند کې هم څه مونږ یې استادي کړې وه القاسم رساله وه هغې ایډیټر هم و هغې کې هم ډېر عجیب عجیب مضمونه دغه لیکلي نور هم بلا کتابونه دي دغه دي. نو بهرحال دغه دا رایه ده چې مسلمان ایماندار به نه دي خو جمهور علما دې سره متفق نه دي. بس پې ګورو.